استانداردهایتان بالا ببرین. چیزایی که میخواین بیشتر بخواین. شاید برای ما ایره گفته باشن که خب داخل روز میری میموری و جایت قبر است و با یک کفن میری. درست من با یک کفن میرم، اما به ایمانا نیست که من غریب باشم، چون حضرت محمد صلی الله علیه و سلم میره دعا میکنه و میگه که خدایا یکی از عمرین به من بده، به خاطر که در بین دو عمرین اردوش پول داره و بدون پول تو نمیشه تو مبارزه کنی. بنابراین اگر تو میخوای بدینت مبارزه کنی اول باید پول داشته باشی، چون پول است که ایمان تو را به خطر مندازه. چون آیت از قرآن است و احادیث است در این مورد. افرادی که در فقر هستند میگه حتی از اونا مشوره نگیرین چون ذهنشان درگیر است. بنابراین استانداردهایتان بالا ببرین و وقتی که شما استانداردها را بالا میبرین خود چالش میتین و به عنوان یک مرد وقتی شما چالش میشین باید زحمت بکشین. من پیشتر گفتم بهترین چیزایی که در زندگی ما رخ میده در شرایط سخت میباشه. یک کسی را از دفتر میکشه تجارت شخصی شروع میکنه، تا که او را از دفتر نکشه او تجارت شخصی شروع نمیکنه. یک کسی را زنش الا میده، بعد او میره میگه خب مرا الا داد، یک دختر دیگه را میگیره که جوانتر از اوست، تا که زنش رو الا نمیداد شاید یک دختر جوانتر را به دست نمی آورد. یک آدم در مکتب ناکام میشه میره بوت فروشی شروع میکنه، اینا میلیونر است و افرادی که در مکتب بودن نال زیر دستیزی کار میکنه. پس سختی یک نعمت خداست و شما باید به عنوان یک نعمت برش ببینین و در شرایط سخت باید استانداردهایتان بلند کنین. ما بیشتر استانداردهای ما پایینتر میشه. مثلا یک آدم 25000 افغانی معاش داره، ماهانه سرزو گزاره میکنه، فردا معاش 15000 افغانی میکنه، این میگه خیر سر 15000 افغانی گزاره میکنیم. یک نفر را میبینی یک وقت در بلاک زندگی میکرد، حالا میره در یک خانه گلی زندگی میکنه. این استانداردها پایین شده رئیس. استاندارد تو باید بالا بره. امروز تو 10 افغانی عاید داری، فردا باید 15 شوه، پس فردا باید 20 شوه. امروز تو امروز یک دختر گپ میزنی که شخصیتت زیر سوال میبره، فردا باید کسی باشی که اصلا در کسی دختر نباشی. امروز تو پبجی میزنی که وقتت ضایع میکنه، فردا باید اینمی وقت پبجی تا بتی به نوشتن یک کتاب. ما استانداردهای خود بالا نمیبریم. از امون خاطر نمیتونیم از انرژی خود شکلی که باید استفاده کنیم استفاده کنیم. سپاسگزارم. خواهش میکنم. مونږ چا سره د ضعیف مغز د تقویې لپاره مرسته نه کوو. مونږ سپین ماموریت جوړوو چې یو داسې کلینیک دی چې په هغې کې به مایوسه، ډپرس او د ژور خفګان درلودونکو ځوانانو سره خبرې کوو او دوی به په خپلو پښو درو. سپین ماموریت داسې یوه پروسه ده چې په میلیونهاو په لکهاو هغه ځوانان چې ناهیلي ناامید او لوارو کې دي دوی ته لار ښیي. د آنلاین لارې موږ دوی ته سرویس یا کومکونه کوو تر څو وشي کولی خپله لاره پیدا کړي. دا زما یوه هیله ده او دا زموږ د ټیم یوه هیله ده چې باید پوره شي. ولې پرته د شکه ستاسو مالي مرستو ته اړتیا لرو. نو که چېرته غواړئ ناهیلي ځوانان، هغوی چې ژور خفګان لري، هغوی چې نه پوهېږي په ژوند کې څه وکړي، یوه وسیله شئ تر څو هغو ته لاره وښایئ. نه دا چې یوازې کومک ورته وکئ د یوې یا 2 ورځو دپاره، بلکې داسې ژوند بدل کړئ چې وشي کولی ټول ژوند خوشحاله اوسي او خپل ژوند په خپله جوړ کړي. نو کولی شئ را سره په اړیکه شئ. البته دا وټساپ شمېره یوازې د هغه چا دپاره ده چې د سپین ماموریت مالی سپورټ یا مالی حمایت کوي. ستاسو هر روپۍ موږ ته ارزښت لري. مننه.